زموږ د یوټیوب د چینل په دغه پلی لیست کې موږ د کلاس 9 نوی سلیبس د 2026 ایکسرسایز 1.2 اول سوال دوم سوال په یوه لیکچر کړي وتی په دې پلی لیست کې چا به کتلی یا کتلی سي دریم سوال لاز اپنډیسز موږ مکمل حل کړل دغه لیکچر په دغه پلی لیست کې پروت دی د نن په لیکچر او سبق کې به موږ په 1.2 کې درې سوال وایو په دې نن سوالو کې به موږ ریډیکل او انډکس او ریډیکنټ پیژنو موږ به دوه پامز پیژنو ایکسپوننشل پام او ریډیکل پام ته څنګه اړو او ریډیکل پام او ایکسپوننشل پام ته څنګه اړو رائټ د ریډیکنټ اینڈ انډکس اف د فالوینګ دا کم څلور سوال چې موږ ته راکړي دي دا په ریډیکل پام کې لیکل شوي دي یعنې په جذري شکل کې لیکل شوي دي د دې به موږ دوه شیان وښیو یو ریډیکنټ او یو انډکس د دې څه مخکې چې موږ دا سوال حل کړو موږ به دا یو شی پیژنو مثلا زه دلته عادت کاږم 5 ما ولیکي دلته ما د جذري علامت یا ریډیکل ورکړي دلته ما چې لیکلی دي په دې شکل کې درې شیان دي یو دغه علامت دی و دې ته موږ ریډیکل وایو جذري علامت په جذر کې دننه کم څه لیکل شوي دي هغه ته موږ ریډیکنډ وایو دلته 5 لیکل شوي دي او د ریډیکلو مخ ته چې کم څه لیکل شوي هغه ته موږ انډکس وایو نو اوس په دا شکل کې موږ درې شیان وپېژندل اوس به راځو موږ به ګورو دا یاد ساتئ په دا جذر کې دننه ساده عدد هم راکړلی سي متغیر هم راکړلی سي بټه هم راکړلی سي دغه انډکس موږ سره عدد هم راکړلی سي متغیر هم راکړلی سي اوس په دې سوالو کې موږ ودې ته ګورو په دې هر سوال کې به موږ ریډیکنټ پیژنو او انډکس به پیژنو اوس دا جذر دی ریډیکل په ریډیکل کې چې کوم څه لیکل سوي ول که بټه که متغیر که ساده عدد ودې ته موږ ریډیکنډ وایو او 3 ته موږ انډکس وایو چې د ریډیکلو مخ ته لیکل سوي نو اوس ریډیکنډ چې دی زموږ سره ریډیکنډ دا برابر دی د پی کیو بټا زد دا زموږ سره ریډیکنډ سو د ریډیکل جذري علامت مخ ته چې کوم څه لیکلي هغه ته موږ انډکس وایو په دې سوال کې زموږ سره انډکس چې دی هغه 3 دی موږ په دې باندې سر خلاص اوس دا ریډیکنډ سول دا بټه په جذر کې دننه د جذر مخ ته 3 چې دی دا زموږ سره انډکس په دې سوالو کې خو موږ اسانه ریډیکنډ انډکس پیژندلی سو سی بټه ډي زموږ سره ریډیکنډ دی کیو زموږ سره انډکس دی 8 سی بټه بي جمع سی دا زموږ سره ریډیکنډ دی دا چې زموږ سره انډکس دی 5 بټه 19 چې دی دا زموږ سره ریډیکنډ دی دلته انډکس نسته خو یو شی به یاد ساتو لکه څنګه چې د هر عدد مثلا 8 لاندې ایکس ته دا رقم د جذري علامت انډکس کولو خو هغه عدد به کاږو لکه دلته چې کیو او 3 لیکل شوي دي که د جذري علامت په مخ ته عدد نو بیا دوسته اوس په دې سوال کې زموږ سره 5 بټه 19 چې دی دا زموږ سره ریډیکنډ دی او دلته 2 چې دا هغه زموږ سره انډکس دی دا رقم سوالونه که راغلي او په هغو کې بیا په اګزام کې په بلینکس کې راځي په مسکیوز کې دا په امتحان کې زیات استعمالیږي دا د څلرم سوال جواب په دې کې موږ ریډیکنډ انډکس وپېژندله دا زموږ سره په مسکیوز کې په اګزام کې په خالي جګو بلینکو کې زیات استعمالیږي بیا زموږ سره پنځم سوال ایکسپریس د فالوینګ ریډیکل پام دا سوالونه چې دي دا زموږ سره په ایکسپوننشل پام کې لیکل شوي دي په پاور په شکل کې موږ به دا و دا جذري شکل ته اړو دغه رقم د دې سوال چې کوم شپږم سوال دی هغه به د دې ولټ دی ایکسپریس د فالوینګ ایکسپوننشل فارم دا زموږ سره دا څلور سوال چې دا په ریډیکل فارم کې په جذري شکل کې لیکل شوي دي دا به موږ ایکسپوننشل فارم ته اړو د دې دوه سوالو د حل کېدو څخه مخکې ځکه دا دواړه سوالونه سره ریلیټډ دي زه به یو مثال وکاږم یو مثال به دلته حل کړم دغه په ذریعه باندې به موږ دا دواړه سوالونه وپېژنو اوس موږ سره مثلا یو عدد لیکلی دی 25 جذر دی 3 لیکلی دی دا ریډیکل دی په ریډیکل کې ریډیکنډ 25 لیکلی دی او 3 انډکس دی دې ته موږ ریډیکل فارم وایو و دې سوال ته موږ ریډیکل فارم وایو ځکه دا په جذري شکل کې لیکل شوی دی که زه دا غواړم چې و ایکسپوننشل فارم ته یې واړوم د پاور و شکل ته یې واړو بیا به موږ دا سره کمل کوو یاد ساتي همیشه چې دلته کوم انډکس دی دا به همیشه د بټې په صورت کې پاور جوړیږي یعنې دا به زموږ سره فریکشنل پاور جوړیږي 25 به وکاږو دا 3 به موږ 1 بټه 3 کو یعنې دغه انډکس چې دی دا دلته فریکشنل پاور د بټې په صورت کې پاور جوړ سو که اوس موږ وغواړو چې دغه شکل د ایکسپوننشل فارم وغواړو دغه ایکسپوننشل فارم موږ برته ریډیکل فارم ته واړو چینج کړو بیا په دا موږ څنګه چینج وو دغه چې کومه 25 دی دا به موږ دغه رقم وکاږو دغه 1 بټه 3 چې دی دغه 3 زموږ سره انډکس دا به موږ برته دلته انډکس وکاږو یعنې دغه مثال باندې که زموږ سر خلاص بیا دا سوالونه موږ اسانه ایزي کولی سو اوس به موږ راځو دا سوالونه به حل کوو په دا پنځم سوال کې موږ دا 4 جز حل کوو 8x3 y کی 5 د دې هول بریکټ ماینس 1 بټه 3 پاور دی موږ مخکې ویلو په دغه مثال کې چې دلته کم انډکس دی هغه به د پاور فریکشنل پاور یعنې د بټې د پاور په شکل کې به راځي دا به په بټه کې همیشه چې کوم وخت موږ ایکسپوننشل فارم ته اړو
نو زه غواړم چې د اکسپوننشل برت ریډیکل فارم ته واړم د 8x3y5 8x3y5 دا ما دغه رقم ولیکئ. اوس به زه دلته دغه پاور چې دی دا به زه ټوټه کړم. دا فریکشنل پاور دا د بټي چې کوم پاور دی د دې چې کوم لاندې دغه 3 دی دا همیشه زموږ سره دلته انډکس ولې موږ دلته په دې مثال کې وویل. اوس به زه د دې به توړ وکړم -1 ضرب 1/3 به وکاږم. دغه -1 پاور به دې برکټ ته ورکړو. دا -1 چې برته د 1/3 سره ضرب کړو برته -1/3 راځي. اوس به دا موږ 8x3y5 -1 پاور و دا هول برکټ بیس ته ما -1 پاور ورکړي. دا 1/3 به دې خواته انډکس یعنې 3 زموږ سره انډکس دا زموږ سره د اکسپوننشل فارم زموږ ریډیکل فارم ته واړوئ. اوس دا کوشن به څنګه حل کړو؟ 9 به هغه رقم موږ وکاږو. دا -3 به دې ته خپل پاور ورکړو ضرب 1/4. بار به موږ د دې شي ذکر کوو چې زموږ وروستۍ په دې سر خلاص شي. دغه چار چې دی دا دلته همیشه انډکس وي. موږ ویلي وله چې دلته انډکس که کوم وخت پاور جوړوي د بټې په صورت کې راځي. نو -3 د 9 خپل پاور دی او 1/4 چې دی دا موږ انډکس اخواته بیا انډکس 1/4 به اخواته انډکس جوړیږي. دا به 9 هول برکټ -3 وکاږو. دلته به موږ دا 1/4 خپل 4 انډکس جوړ کړو. دا موږ مزید عمل کولی شو لیکن موږ چونکې دا صورت خالي دا شکل خالي اړو و ریډیکل فارم ته. که زه دا پاور پلس کړم 1/9 کې 3 به سي بیا به دغه جذر ورکړو بیا به 4 وکاږو. دا زموږ سره د دې صورت شو. 216 پاور چې زموږ سره 1/3 دی. دغه 3 چې دی دا به ډایرکټ دلته انډکس جوړ شي. دلته به زه 216 وکاږم دلته به دا ډایرکټ موږ 3 انډکس کړو. اوس ما دلته 1 ولې نه ولیکي؟ دا +1 دی. که په کومه اکسپوننشل فارم کې زموږ سره دا پاور ماینس و هغه بیا موږ کاږو دا ماینس پاور. ځکه ماینس پاور چې دی هغه مکمله بټه چینجولی شي. نو دلته ما +1 نه ولیکي. u²/v² چې دی هول برکټ -1/5 پاور لري. اول به u²/v² دغه رقم وکاږو. دغه -1 پاور به ورکړو ضرب 1/5 به وکاږو. ځکه دا -1 پاور چې دی دا د هول برکټ دی. دا 5 به دې خواته زموږ سره انډکس u²/v² دې ته موږ هغه د -1 پاور ورکړو. دلته به ریډیکنډ دا 5 به راځي زموږ سره به انډکس. شپږم سوال حل کوو ایکسپریس د فالوینګ ان د اکسپوننشل فارم. دا 4 سوالونه په ریډیکل فارم کې راکړي دي په جذري شکل کې. دا به موږ اکسپوننشل ان د پاور شکل ته اړوو. اوس مخکې رولز موږ په دې سوالو کې وویله په 4-5 سوال کې دا 25x2y3 دا چې زموږ سره کوم ریډیکنډ دی دا به دغه رقم وکاږو. دغه انډکس به د پاور په شکل کې وکاږو هغه به هم فریکشنل پاور د دې دا جواب شو. دا 3 بیا u1/2 y6 دا ریډیکنډ به دغه رقم وکاږو. 4 چې انډکس دی هغه به د فریکشنل پاور په شکل کې راځي 1/4 په شکل کې. اوس دا سوال به څنګه حل کوو؟ په دې کې ډېر سټوډنټ کنفیوز. د هغه اسانه ترتیب دا دی د 1 لوړ چې لیکلی دا به دغه رقم وکاږو. دغه مخرج چې دی دا په ریډیکل فارم کې دی موږ به دا اکسپوننشل فارم ته اړوو. په دغه ریډیکل کې چې کومه ریډیکنډ دی x کې q دغه x کې q به دغه رقم وکاږو. دغه n انډکس به 1/n راشي. اوس د دې رول چې دی او اصول چې دی دا پاور رول دی. پاور رول موږ مخکې هم ویلي و a کې m که پر دې باندې n راغلی بیا به پاور ملټیپلای کوو یعنې a mn به وکاږو. اوس به دغه q د دې 1/n سره موږ ملټیپلای کوو یعنې 1/x q/n به راشي. که موږ وغواړو د دې انسر خو هم دغه دی. دا که موږ وغواړو چې دا بټه ختمه کړو دا مخرج به لوړ پورته کړو دا بټه موږ ختمولی شو یعنې x - q/n د دې جواب دا رقم هم لیکلی شو. بهرحال چې پاور کوم وخت پلس هغه بهتره ده. دا سوال به څنګه حل کوو؟ 36p/q² دی. دا p چې دی دا به د 1/p په صورت کې راځي. دا زموږ سره د دې جواب شو. دا زموږ سره د 4 د 5 د 6 سوال مکمل ایکسپلینیشن د 1.2. که زموږ د یوټیوب چینل ته نوی یاست لایک کړئ سبسکرایب کړئ. موږ به موټیویټ درته پر به کمپلیټ کورس هر چپټر دغه ایکسرسایز هغه کوشنان او ایکسپلینیشن در ورسیږي.